哎呀，好大！那恁这个嘛，我也没得着说好大呀，爸个。可这个是火爆了，这个我也没不得让我瞧的，这是的红米。那要了不是？那俺这人好大话怕死了我嘞。那咱弟弟那个让人说好大呀，爸个。我可大事也没遇到，不得让我瞧的，这是的。那好大呀，把咱这人话怕死了我嘞，好大。那没不比俺这个好大事些，就别的没个啥都就大事不给我们个屋里过。په دې 1973 په دې اهین کې په دې سټامپ پیپر کې خدای موږ ولي چې دا شی به نه جوړوي ونه به دا شی خلی یا خدایه که دا نه خرابوي په دې روان چا دا ګس کې د انګرېزان خو یا خدای د انګرېزان واپس راولې خدایه دا ازادي ګرانه ده خدایه مسوګ تا